او یای چې وته وشتم فرتا ده نکړو ها تکا سا وته وشتم فرتا ده نکړو چې تر نه لور شو زه په خپل ځای شو مننه کومه ګلزنډي صاحب نه ډیره مننه کومه واقعین چې خپل شای وو یو د زنه زنه مؤسسه رښتیا د غاسې دی چې دا سه سړی تاغه کور کوچه واسطه و نه لاره د تیاي چې مکسره نوم په لیست کې نشته ځکه اول به ته راغلا بیا د نوم په لیست کې نه وي مننه زنه کوم یس که خیر وي موږ یو بل داسې شاعر لري چې هغه سپاره یې سار نه زونر سوالای دی په دا سوړه شپه ورځ کې درې ورځې مزال یې کړای دی په پخیر وغلی وایو چې میټر وي خو مو وایي چې په تا به به ورزش وکړم ی دغه شاعر نوم دی شړشنګل واه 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 شړشنګل ولاس سکر نشه السلام علیکم سلام ولندل یار کی جوړی ته بیا خریب خیریت بیا تا خدا سرګه ته ولای تو سلری تا وډر به سوډ نه وی والا خدا او خدا زنه زنه ملکونه او خراب د اسمان یا ګربر نه وشه چې پم زکرهونی خلک احترام نه وکړلری ده وشه خو خدای دای حق وشه بس شعر ير بو یا ير شګر من شعرونو ستړي ماشای ور ستړي ماشای جګګ ماشاو کای مو ته نه کړو خیر ولای په خیر ولای خیر دې نه شله موږ خو یو شعر دی نو زه ته څه ته دلای کوم او خدای دې وکړي چې چاته متوجي وي چې خپل ځون ته هغه متوجي شي ارشاد ارشاد یا چې خدای ته می سوال وکړو چې خپل دات نه وړي رشپت خوري په وچار یار کې خوري یا چې دومره سخت چلاک دی کله خون دی کله جوړي رشپت خوري په وچار یار کې خوري یا چې دا غری شپت خور وی او غصیب وی په وطن کې کسا ورکا چې دا غری شپت خور وی او غصیب وی په وطن کې وطن دې وی ته پوتې میتر لوري رشپت خوري په وچار یار کې مننه مننه یا چې چیرته خموټار وی بس دې ته نظر وی رشپت خور چې پیسې وخلی چې خموټار می کړه وا چې چیرته خموټار وی بس دوی ته نظر وی بوتسی جوړ کړی وی په ژمی هم په وړي رشپت خوري په وچال یار کې وو مننه مننه یا چې هر اداره وی چې خالی کور دی وی سره وی څه په ځنې درو کې کور باندې کنا چې هر اداره وی چې خالي کور دی وی سره وی په خدای داسې دی وخري کې گاونډي هیوا جنگ دوري رشپت خوري په وچال یار کې مننه یا چې نه دی واسطه وی او نه څوک پیژنې په محکمه کې متوجه یای یا چې نه دی واسطه وی نه څوک پیژنې په محکمه کې پر چې بو د پګوت کې زړې وی پی وی لوري رشپت خوري په وچال یار یا چې په د خېټي د بستو کې په د زینې درو کې د ټیټ بستو نه نه دی او ته مدرجه و مدرجه شپه هم مدرجه په د خېټي د بستو کې په د زینې درو کې رشوت دغه کړی رواج خبر نه دی د لوړ پوري رشوت خوري په وچال یار کې تاسو د خدای جان دی تر لري ورونو خدای دې جان دا ولا شهر جوړ کړه وره ته اول کاټ کې کنا وای ور کې کمه نو ځنه مې وکړې دو چاو کای په ونه وړیا کاټ و ته سیخ لړکی ته چا یا ته یو د ګول بسر خانه او بیا یې چې مو په ځل پکې ازغی دی مو په ځل پکې ازغی دی یا مو په ځل پکې ازغی دی جانان الله را شه زای خپل غمون ځو ما ګول بسر مننه د ناکامه ما مخ پاکه وای نه یم د لا یک نه یم خو بیا شعرونه ی تو څه د لوسه زبو د جمعه کې نه زی یک ما بالا ورځ ورته و چې مخیس را غټه مو ته و شم بس دای مې شعرونه بر راکاته خشول مې سوتی مننه د ناکم نه یم د لا یک نه یم نه دی مې و پر داسې شای کړي بیا مننه کومه شړ شنګول نه ډیره مننه کومه
چه وای وای چه رشپت خوریه پو وچال یار که گوری ریختیاتو چه پایسه نور که به کساندو که هیچ شاده تا که یست که خیر وی میگیو بل داست شایر لاری چه خلق و تردیمی یا شیرین پو کسی و تایی چه دای میک شیر وکسا چه پو که پیادو که و که پیت یه سرگه دای دار تا وکسا لوند بند خشیر دای که کارکتون که لگانا گلبش رخانا یه بس دای شیرین و تا کسی یه دغه شاعر نوم دی که خیر وي تو سه به یې دته څېرې سره اشنا وای الدلی بی وي یه دغه شاعر نوم دی انذار ګل السلام علیکم السلام علیکم زون کې ته بیا ته شکر در خدا ماشاءالله زړه مې ته ښه شخې نه نه هم به کور رنگ مې خدا وای شکر در شیرون وولس داری ماشای دیده وای کپرای نسره دیده وارد که در شیر بزر زر توایی میده با نیخ منز کهی یایی چه در زن شگردونو سی دو وارد ارشاد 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 خالق پیز در وستلی دی یایی چه جرکل ای ارزه که برو بار در شگردونو آلله ای جرکل ای ارزه که برو بار در شگردونو بیا څوک پرېږدي نه یې کومې وه نمبر د شاګردانه هر پله سره شړت وي بس عکسونه وي ټومبالې عکسونه بلې تلې موټر سره ټومبالې هر پله سره شړت وي بس عکسونه وي ټومبالې کسه چې پټکړه یې ګلونو کې موټر د شاګردانو مالوچو که موټر د شاګردونو ایو رقم مالوچا سره تر لکه اورا چی په موخه اسپرونه شهر کې لک وزن کې دا ګرما وایم به نه او شهر شات وکاسه سوره دا خلاته کړو اسپرونه په زارای نه زونو نه ویلړلې ای اسپرونه په زارای نه زونو نه ویلړلې یا ای چې تشویق دا وشه دا یو افتخار د شاګردونو خدای خبر چې دومره په تکړه وی لکه څومره چې مصرف کی خدای خبر چې دومره په تکړه وی لکه څومره چې مصرف کی چې شاو نه جوړ شول انجینر شو کا ډاکټر دا شګه اخیری خبر ارو یار انځر ګول زنه زنه خو په ناکل ځون کامیاب کړو دې بیا کې ساتو ای نو یار انځر ګول زنه زنه خو په ناکل ځون کامیاب کړو اسناد اله او خستل دا باخ مزور وار د شګه لاینزر ګول والا کا ګرام اوی اوس کا دای پانتون والا یو نیم مغه جوړوي اس پروان نه لري نه دې د ولاسم نو سلا پرې شول په دنور نه لای کی والا کا د ولاسم خو بخي تعلیم کی سببیا باز خدا خبره ده خدای دا اش بازای تا کرون دکانس تو کې نه څه کې نه دای کې نه وای انځر ګول کې نه وای کینستا خدای دې پټرول کا ګول یای چې تیرې ټپکه تا ګټېګه تکاسا تیرې ټپکه تا ګټېګه د پېښور زرګرا متشالو سینا واه ډېر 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 کاکي مې ډېر کمزوري دي یار اخو لټکی کچه سوډه نیولې وړکیا بخارای سي ير بالکې لګ لارګي و تار لاند کې قدر منه چې دامې سره نو نو زی میکس را وی ادارې رئیس صاحب دای چې ډېر غختنه و چې زدای توسې تلویزیون دل یاره به که خیر کیم خدمات چې مو کړای دی د خلک ته په خپل شپه کې ویایم په خپل خپل به د کیسې ور وای چې د ولست پوره د خلک د پوره د وطن د پوره د څمره خدمات کړای دی قدر منه چې کله دای موت ګوټ شیر دای دا توسې ور وای دنه څړته به که خیر وی د رئیس صاحب درې می توسې ته په خپل گزارش تر کوي اجازاتو چې زه د خپل ارشاد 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 مننه کوم نویای چې څمره د جوړ د بیروبار په تذکرې صاحب څمره د جوړ د بیروبار په تذکرې صاحب په نکې سای کلا کوړتا کلا پړتا تښتا و مننه په وایم ځان دې اپتا ته ریګی دا څه ول دا څه ساده ای خبره ده په وایم ځان دې اپتا ته ریګی دا څه ول دا دا غاده کور دا نه بیا ولا کې پال مې سایه واه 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 ساده صبر دې زنه خلک ختم شي غوسه ور درې می ها خاور شي نو
صبر ی زنه خلک ختم شي غوسه ور درمی دمره استړی کې چې پریکو هره زه صاحب سیک په سفر راون می سیک په مریضای شي درمی سیک په سفر راون می سیک په مریضای شي درمی والا چې دلته ته اس زنده و صاحب مننه ګل بشر خان خدا منی چې خلک به ډیر ډیر درمی صحیح خبر را دو ګل بشر خان خدا منی چې خلک به ډیر ډیر درمی کور یې زر خلص کنه نه رش ولا جوړا وې سایه ډیر ډیر کولای مننه کما قدر منه یوس په تاسو ته هغه رئیس صاحب ورشي رئیس صاحب ګوخي سلام علیکم دا خو اسلام وال کا سنا و سر وغل الخير کې و شو زه خې په خير السلام علیکم رئیس صاحب خې په خير خدا مونږ ته زړه وخت کوم اوس کرا په خا و شو الو ورکه دلته غونډه کې يم صبر وکای صبر وکای ها خدای پاک نو bale bale لکه صبر وکای کنه دومره خو پېژنه کنه دا انسانيت خو پېژنه کنه نو په ځکه دلته خو ها خو سيدو وا خدای جاسم bale تبار کا دا درو خلا د څومره دې دې کوم دا قاتل ها قدرمنو خوشمه شورونو سپنګیرو ځوانونو ها ورونو خاندو اے مو دار زو وا چې زرو شم د ټلویزیون دی لري چې څومره خدمتونه مو کړی وي تاسو ته په غوټه کم خلکو برته وی چې د خپل گزارش د ټلویزیون دی لري خلکو ته وخایا چې خلکو په جوړو کې زی پایدو کې دا چې زی لري شنو را مینه د سره وکي اے مو دا ارزو د ورونو چې مو خبرو د کلاک وای ونه شي د تایان چې په خوش کې می پر کونه جوړ کړ د خیر سره په خپل وخت غنم ته تبځ کوم خلکو ته کودی کم یوی و تر تبجی کوام پنج رمه دی پر کونو نرگاری کری خالکو تا می کور پیدو کرو پوشار جلوانا که می هم کریوی سر وکرا آغا نمری چی بیلی ولوی سر پو مخوی چیخی میکری لیوال تا می برو باره کری ورو را چوم را خالک چی بیکورا و ارتیل میکرل طول می پو وزی پو و گمارل لی خیر سر دا خبرادو چیزین خالکو وزی پی که تنخی کامی وی تنخی می وی توانی وی پورا پورا خالکو تا می پورا خزمت وکرو بلا خبر دا غدو چا آغا تخمونا چا دولتا پو کدام که ورستا شئی و آمی لره کرل نورا می رولل خالکو تا می توجی کرل پا خپل وقتی وکرل بلا خبر دا غدو چا آغا خالک آموش رو چی پو کلی کم که بیت پو کی غولی لی خیر سر رو می خوکتل کی می نوال لی خیر سر کچا کور کرو اصلی کوری کرو ویره گولا دیو وزی پی می ویتا وقت چی نیکرل لره می کرل بلا خبره دا خبره دیتا کم چی تلویزیون سر مو دیر امینه و چی خلکو دا دخپلا کورا وخیم کدر منو کم زی که چی خزمات بی دی خیر سر پمونه غرق کن باقا دای با رئیس با دای تو سر کرنه خو خلک تا ملیمی دیزن چی مای دانا دیر بیای زکات تو خود خدای کوری نکدی مل دلی دی گل بشری خانه مانا نای تو نکم خدا دوی خبری ار نپوتش وی چی زی خلکو تا وراندوائی نو کم چی داد وی پیکر نر نو وطلی وی لی خیر سر برکونه می دی تا تیر کرل لینونا زمینی آوی او لی خیر سر دا غد خوز دی چپریال سر می پرا پرام کری کردو پا او کی ازا کچی دا غد بخوره لگه و مخمی ونی و دی بطه و مخمی ونی و او دا غد برکونه می دی تروش انترنت می دی خیر سر زر تر سر پو خوز کی پا علا شی لینونا می تر کردی پا کار دزگی پوتی دی نرشتی ها پا برایی سر پا غد انترنت نه چا وشول وچر درمی خو ورک شوی و پیرا خو گل بشری خانه انشالله چه خدای که زر تر زر بودا پا خوز که پال وی لینونا تر شوی دی مکمل مشکل حل شوی دی زای واه پیختن الارا می رئی سیم نا زنور ملگر خوی دا پا خبر نی قناعت وگلو خوی مو قناعت مده شوا زر دا خو دیر کولی پا پرچنی لیکل کردی و منظم جمله جوڑی کردی وی آرچا دل روسا منظم جمله جوڑی کردی وی خال کتای گزارش وران دیکلون نرا چال دل ندی چی در اختیار دا گرو نکردی دیگه نیدی کردی خوریا گنا دل روسا یل تا بینک سینا بسرا تا خوریا ایلت کی داس شرنا یل تا چک نپرخ یگی چه تو سا دل تا پل دور رگه خوریا ایل چا پیشتا نادر رئیسا زخوی تو سرا پور یا سر کی در سر آیا دغاری دو ایتو گرو نامو تا معلوم دی هر څه دې مو ته معلوم دی تو خلکو ته گزارش ویل کړ زه فقط هغه دوه پروژو پښتنه د ناکام چا په یوه ورځ منظوري شوی وي د ته په یوه شوی کومې پروژې اچھا مشکل کې روغلی وو
اچھا بیا یو چاند دا چی شو ا مشکل چھ گره غلی مو اخو انجینر کڑی ونو مسلط مو بغورا خا دوی ما دی واخ انجینر دوی ما کی چھ پدغا تاریخ نی منظور شی وا سد تیان چھ تای مسرا ما مورا دوی ما کی چھ تک دور غلطی وکان مو کما غلطی پکیدو نو خو تو مسلیات و چھ ترن دت نہ کڑی وا ارت چھ ورک شول دیس میس شول سد تان چھ باس کا خبر ما کا تایو ادیما موری مو پولتا پاگا کی می پوازی پاگو مارلے تای موتا ہن کے کی مول ورتا حال کو تا کھے زدی پر بود ودر وام تا بادی ودر ولم دتای ما چھ رئیس صاحب چھ چھ کی کی خبر دتا وا کی بیا چھ زدی پر بود ودر ولم خدا نے خو خالق نہ دی خبر کنا چھ تو چھ کڑی زدی تای ما چھ حقیقت خبر ادا نہ دوڑا خالق پنڈی وڑا خالق بزل کی زیل رم خدا کی سادی تکم چھ خیر کنے نی دی والا کا پریدم پد خاطر چھ در رسمیت نہ سروز پو شخصی خبر دی والا کا پریدم دے زے ور کیو دے خدا والا دے خوشای بیت شای واش ورګړ کې درېم خو یو ګړه کچ سپکاته زوم ته جوړه کړ خپل وسرڅ کوا نه را خو بیا قدرمن رئیس صاحب تو سوال د خوري یو پښتنه ز نو وکړه لټکی په غوسه ش سره او تا وای چې ولته دفتر تر ش عزت مو دفتر کې کیسه سره وکي خدای دا خیر کو چې کی ما سپکا سره ونه کو قدرمن میک مشاعره خپرونه وړی د غیځې پیراوه بیا چې می ګوړه هم کارون د تازیریږي هغه هم پیرا پلوی مهربانه خدای سپرم.